دلته سره بل مرګره موجود دی هغه سره هم د کالج په اړه خبرې کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو سم دی جی کاشف احمد فاروقی مینوم. ها کاشف احمد پدې می پی کې د کالج د مټ نه لاړو دی په اړه تاسو ویل وړي یره دا خو د مټ نه لاړو دی یالته ګوندا ته یوړ دا غته سبحان خورتا او دا چې کم دی ابل ازما یو بیان کته د تعلیم چې کم سیکرټری دی هغه خبره کوي یره پدې باندې عارف احمد زیات نه نو وي ما خام ته تاسو کالج دلته دغه کړی نه دا ډیر افسوس خبره ده چې یره یو ایم پی ای د مټ په دغه باندې په اوټ باندې هغه ایم پی ای شو بیا مټ سره ناجیزه کوي کنه زاده مټ د پاره ډیر افسوس خبره ده. او د سکه تاسو وګورئ دینه مخکې ګراوند د مټي ګراوند هغه چې کوم دی ګونډا تلاړ ولته په کرکټ میکټ نه کوي او دلته دا 2500 700 کسان تاسو خپل هم ګوره په دې ډیره کې کرکټ کوي په برخه کې تاسو وایي یاره په ډومبه خبره خدا دا چې یاره په ډیره کې چې کوم دی کنه کرکټ کول دا به مکمل ناجایز دي په کار دا د حکومت دی د پاره لکه دا پلی ګراوند چې کوم دی کنه منتخب کړو چې مونږ ته انتخاب مو شو د مټي اقې مرګونو اغه مال یو ګونډا ته یوړو هغه ځکه چې بل دا پارک چې کوم دی اغه مال ته یوړو خپل کلی کې تل لګو دې ځان ته لنډ نو دا مټي سره د مېرمنې مور سلوک دی او ان شاء الله د مټي عوام به ان شاء الله موږ په دې جنډه باندې بیدارو او آئنده ډېر مهرباني تاسو وګورئ دلته موږ سره نور مرګري موجود دي د کالج په اړه کې بدی سره خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه تاسو مننه جراسم دا ټیم راغو او کالج په اړه کې احتجاج شروع دی او ټول خلکو ته پته راځي باندې ته او دا لالج په ځوانې زمونږ هغه کالج ته دی نه او چې کوم دی سبحان خوړ ته لاړو او دا د دې د خلکو حق دی او کدا کالج دې ته راوړل شي نو دې سره باندې رپې دې د خلکو ته وشي څنګه والدین دی ابوی باندې هم بوج سپکیږي کو ماشومان دی ابوی ته بتا کا سان شي مونږ خپل هغه خبره د ترانسپورت او د کالج د لريوالي د وجه مونږ خپل تعلیم مکمل نکړې شو نو کدا د دې د وجه خلکو ته منځور شوی دی نو په کار دا چې دا دې کې جوړ شي نو خلک به خپل تعلیم په اسانۍ سره هغه کې مکمل کړي او په دې به خلکو ته شي ترانسپورت په زیات شي علاقه به وسره ترقې په لور روانه شي داسې به سبا بل سره شي بل سره دوی به وچې دلته کې ځای نشته دلته به سبا بینک راځي دوی به دلته ځای نشته نو د دې ځای نه به هر څه ځي دا د دوی واک ونه دی نو په کار دا چې خپل حق ورکړي پیش ډېره مهرباني تاسو وګورئ دا تم سره بل مرګره موجود دی د سره په خبره کې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو څنګه یاست؟ زما رحمان ادا نوم دی زما مټه موډل سره ها په دې په کې دا نن کالج مبارک احتجاج دی په مرکز اوسې ویل غواړي دا خو د مټه ماول خیل په نوم باندې منځور شوی کالج او دې چې کوم دی دا غا شاهد الله په خو خبر باندې چې کوم د پی ٹی آی سره تعلق ساتي دا غي په خو خبر باندې وړي دلته او سبحان خالته حالان کې دلته مټه کې بلډینګونه مشته دي د نه علاوه دلته چړې سکول چې کم دی زموږ پرایمري سکول دی دا غي بره چت چې کم دی مکمل خالی دی دا د کمرې په کې خالی دی او د غم په کې خالی دی دوی چې کومه دا خبره کوي چې لکه دلته بلډینګ ملونه شو دا خو څه بزول خبره ده کنه بزول خبره دا سي دا چې مټه دون لوي مټه د دوی کې با د سلورو کمرو زم دي په دې بار کې نن احتجاج دی او د دې متعلق موږ آل ټول څومره پارټي دي د هر پارټي سره تعلق ساتي د پی ٹی آی مرګري موږ سره دي پکې چې د دې مخالفت کوي او ان شاء الله ترغیب احتجاج کوو چې د خپل حق د خپل بچو لپاره واپس شي.